Bismillahirrahmanirrahim. The database system using MySQL, a database management system using MySQL DBMS. دا کورس سٹارټ کړی و. په دغه کورس کې مونږ څه بیسکس چې کوم ټرمینالوجیز یا کنسپټس دي د مونږ سره د ډیټابیس چې په هغه کې مونږ ډیټا، میټا ډیټا، انفارمیشن، دا نه علاوه انټیټي ټایپ، انټیټي کلاس، دا ټول شیونه مونږ په تیر چې کوم لیکچرز دي دوه کلاس ریکارډ کړي مونږ په هغه کې ایکسپلین کړي وو. مخکې مونږ د خپل چې کوم کنسپټ دی دا کنټینیو کوو. مونږ سره یو فنډامنټل کنسپټ دی د ډیټابیس، خصوصا د ریلیشنل ډیټابیس چې هغه ته مونږ څه یو وخت مونږ اټریبیوټ یو. اټریبیوټ مونږ ډیفاین کولای شو چې پراپرټي یا کریکټریسټیک اف ان انټیټي is called an attribute. For example, مونږ سره یو انټیټي دی سټوډنټ، یا مونږ سره یو انټیټي دی مونږ سره پیشنټ، یا مونږ سره یو انټیټي دی ټیچر. د دغه انټیټي چې څومره فیچرز یا پراپرټیز یا کریکټریسټکس دي دغه ته مونږ څه اټریبیوټ ورته یو. فار ایگزامپل رول نمبر، پیشنټ آی ډي، نیم آف سټوډنټ، نیم آف پیشنټ، ایج آف سټوډنټ، جینډرز، دغه نه علاوه مونږ سره مارکس، دا ټول ته مونږ څه یو دغه ته مونږ یو اټریبیوټس. بیا اټریبیوټس مونږ سره مختلف قسم کیټګریز کې ډیوایډ شوي. که مونږ یې پراپر د ډي بي ایم ایس پوینټ اف ویو یا ریلیشنل ډي بي ایم ایس پوینټ اف ویو سره ډیفاین کړو اټریبیوټ، نو مونږ ویلی شو an attribute is a property, an attribute is a characteristic, or an attribute is a feature of an entity which define an entity. مونږ که وکړو په ډیټابیس ټیبل کې اټریبیوټ مونږ سره ریپرزینټ کیږي په کالم کې. ګورئ مونږ سره په ریلیشنل ډیټابیس کې چې کوم د ډیټا ریپرزینټیشن دی دا په ریلیشن کې دی، او دغه ریلیشن ته مونږ ټیبل هم ویلی شو په عام لینګویج کې. په دغه ټیبل کې یا میټریسز هم ورته ویلی شو. په دغه میټریسز، په دغه ټیبل یا په دغه ریلیشن کې مونږ سره روز وي او کالم وي. نو روز مونږ سره یو د انټیټي یو انسټنس ریپرزینټ کوي، او دلته چې کومې مونږ سره کالم دي هر کالم دا مونږ سره یو یونیک کریکټریسټیک یا یونیک پراپرټي یا یونیک فیچرز لري. دغه یونیک کریکټریسټیک فیچر یا پراپرټي ته مونږ څه یو دغه ته مونږ یو اټریبیوټ. فار ایگزامپل دلته مونږ سره مونږ یو جرنلایز یو سکیچ یو میپ ورکړلو د څه شي د یو ټیبل والا د یو ریلیشن والا. هغه مونږ سره څه دی لیټس چې دا مونږ سره ریپرزینټ کوي سټوډنټس. د سټوډنټ مونږ سره څه شی دی یو انټیټي ده. د دغه سټوډنټ انټیټي کې مونږ سره مختلف قسم اټریبیوټ دي. لکه کوم اټریبیوټ دي، لکه مونږ سره زه به تاسو ته دا هایلایټ کړم، بولډ مه کړل، زه به راشم دغه ځای نه به دا څه شی کړم، دا به زه هایلایټ کړم، دغه ځای نه به دا هایلایټ وشي لږ ویزیبل شي تاسو ته. اوس که تاسو خیال وکړو دلته مونږ سره رول نمبر دا مونږ سره یو کالم دی، نیم دا یو کالم دی، ایج یو کالم دی، ډپارټمنټ یو کالم دی، فون نمبر یو کالم دی، او هر یو کالم یو یونیک ریپرزینټیشن یا یونیک فیچرز یا پراپرټیز لري په یو انټیټي کې. دغه مختلف قسم چې دا کومې مونږ سره کالمز دي په دغه ټیبل کې چې دلته مونږ ایز ان ایگزامپل اخیستی دی، د هر کالم ته مونږ څه یو دغه ته مونږ اټریبیوټ یو. فار ایگزامپل رول نمبر دا اټریبیوټ دی، نیم دا اټریبیوټ دی، ایج اټریبیوټ دی، ډپارټمنټ اټریبیوټ دی. او دا چې کمپلیټ مونږ سره دا چې شی کوم انفارمیشن دی یا دا ډیټا ده دغه ته مونږ څه یو دغه ته مونږ دغه ټیبولر فارم کې دغه ریپرزینټیشن ته مونږ ریلیشن یو یا ورته مونږ ټیبل یو، او مونږ ورته ډیټابیس په ژبه کې انټیټي یو. او چې دا څومره کالومر انفارمیشنز یا ډیټا مونږ سره سیو کیږي دغه ته مونږ د ډیټابیس په ژبه کې څه اټریبیوټس ورته یو. خو بیا مونږ سره د اټریبیوټس ملټیپل کیټګرایزیشن شوی دی یا پراپرټیز په بیس باندې ډسټریبیوشن یې شوی دی یا ټایپس یې دي چې په دغه کې مونږ سره سمپل ان اټریبیوټس یا ورته مونږ څه یو اټامیک اټریبیوټس. دغه نه علاوه مونږ سره کمپوزیټ اټریبیوټ، سنګل ویلیو اټریبیوټ، ملټي ویلیو اټریبیوټ، ډیرایو اټریبیوټ، سټور اټریبیوټ، کی اټریبیوټ، نل اټریبیوټ. دا مختلف کیټګریز دي مونږ سره د څه شي د اټریبیوټس لپاره په ډیټابیس کې په ډي بي ایم ایس کې، خصوصا په ریلیشنل ډي بي ایم ایس کې. او مای اس کیو ایل مونږ سره یو ریلیشنل ډي بي ایم ایس دی. اوس که مونږ وکړو نو سمپل دا اولنی چې کوم دی دا فرست دا به مونږ ایکسپلین کړو چې واټ از سمپل اټریبیوټ یا واټ از اټامیک اټریبیوټ. اټامیک اټریبیوټ کین بی ډیفاینډ ایز an attribute which cannot be divided further into smaller meaningful parts. هغه یو اټریبیوټ چې کومې مونږ سره په نور سمال پارټس کې په مینینګفل پارټس کې نشي ډیوایډ کېدی، داسې قسمه اټریبیوټ ته مونږ سمپل اټریبیوټ یا اټامیک اټریبیوټ یو. ایگزامپل یې مونږ سره څه شی دی سټوډنټ کې مونږ سره هغه اټریبیوټس چې کوم فردر نه ډیوایډ کېږي، لکه رول نمبر واخله، جینډرز واخله، ایج واخله،
دا موږ سره څه شي فردر په meaningful یا meaningful components کې یا په meaningful parts کې د further division possible نه دی. نو دغه ته موږ یا مطلب رول نمبر، جنډر، سیلري، مارکس، ایج دا ټولې موږ سره څه شي دا اټامیک اټریبیوټس دي. دغه ته موږ څه یو دغه ته موږ اټامیک اټریبیوټ یو. Age cannot be meaningfully divided further. یا rule number cannot be divided meaningfully further. یا marks cannot be divided meaningfully further. یا gender cannot be divided further meaningfully. دغه بعد موږ سره څه راځي موږ سره composite attribute راځي. Composite attribute can be defined as an attribute which can be divided into smaller sub-attributes is termed as composite attributes. Examples of composite attributes are مونږ که وکړو نو په composite attribute کې مونږ سره کوم name دی name یې مونږ سره composite attribute دی. name مونږ divide کولای شو په further meaningful sub attributes کې لکه مونږ سره first name، middle name، last name. دا مونږ سره یو example شو د name. که مونږ وکړو name یې مونږ سره یو composite attribute دی and it can be divided into further smaller sub attribute which have meaning. No, first name, last name, middle name, these have some meaning in a database terminology, in a database point of view, in a relational database. Therefore, we categorize name is a composite attribute. دنه بعد که مونږ وکړو مونږ سره راځي address مونږ ویلی شو چې دی مونږ سره څه دی دا م یو composite attribute دی. څه له composite دی because address can be divided into house number، street number، city، district، country، province. These all information have their own meanings. The address has further divided into smaller sub-attribute. Therefore, address is categorized as composite attribute. Hopefully چې تاسو ته به اوس د دغه پورې چې موږ څومره explanation وکړو attributes او د دوه چې کوم د موږ سره د attribute type دي دا به تاسو ته clear شوي. لیکچر اوږدونه next دا به continue کو په next recording video کې دا به دلته stop کو. که تاسو ته څه question وي نو تاسو کړای شي. جزاک الله خیر. پلیز دا ویډیو ریپوسټ کوئ، کمنټ پکې چې نورو خلکو ته ورسیږي چې فایده ورته وشي. جزاک الله خیر.